Assalamu alaikum, then zamunga topic de cell wall. Cell wall discovered by Robert Hooke in 1665, earlier than the protoplast. Cell wall zamunga sara Robert Hooke pa 1665 ki the protoplast, the discovery na makhki discover kadao. Was protoplast this is the nukhala jamunga the plant cell na cell wall lirikunga da wakaya cha sumra sohum paati shul de tamunga so ayu protoplast kadao ayu. Like for example, if a plant cell ke mung cell wall lyric mung bataya jamung sara cell membrane pati ki gi, cytoplasm pati ki gi, cytoplasmic organelles pati ki gi, nucleus pati ki gi, they are tool to pashari ke bandi bia mung protoplast wall. No, ka yaad saate ke was mung pa bacterial cell ki protoplast wall, pa bacterial cell ke hochon ki nucleus nui, no pati wa jabandi, che cell wall te mung lyric mung bataya jamung sara plasma membrane or cytoplasm pati ki gi, hagi to bia mung protoplast wall. خب پلانٹ سیل کی زمون سره چې کوم سیل میمبرین دے سائٹوپلازم دے او نیوکلیس دے د ټول د موږ په شری کې باندې پروتوپلاست وایو نو د پروتوپلاست د ډیسکوری نو مخ کی زمون سره سوپ ډیسکور شو سیل وال ډیسکور شو په 1665 کې چار ډیسکور کو رابرټ هوکس ډیسکور کو سیل وال چې کوم دے دا زمون سره اوټر موست باونډری اف پلانٹ سیلز دی سیدا په پلانٹ سیلز کی د ټول نه اوټر باونډری چې کوم زمون سره وی هغه سیل وال می ته او د سلوال نبیا د نن زمون سره سل ممبرن موجود وي او سلوال زمون سره ابسنت وي په انیمل سیلز کې نو په دې وجه باندې په انیمل سیل کې اوټر موست بون چې زمون سره سل ممبرن یا پلازما ممبرن وي او په پلانټ سیل کې اوټر موست بون چې زمون سره سلوال وي خا سلوال چې کوم دی دا زمون سره سیکریټډ بای دی پروتوپلازم دا سلوال سوک سیکریټ کې دا کوم ځای نه سیکریټ کیږي دا د پروتوپلازم نه سیکریټ کیږي وس پروتوپلازم سس از دی نو کله چې مونږ سلوال هم لري کو او د سلوال سره سره مونږ سل ممبرن هم لري کو نو دا بقایا چې څومره سره هم پاتې شول دي دا بیا مونږ سره وایو پروتوپلازم ورته وایو لکه سایتوپلازم چې کوم دی زمونږ سره او نیوکلیس یعنی نیوکلیوپلازم نو سایتوپلازم او نیوکلیوپلازم ته په شریګه باندې بیا مونږ سره وایو پروتوپلازم ورته وایو نو د پروتوپلازم چې کوم دی دا زمونږ سره سس خارجي سلوال خارجی بهر ته خارجی او بیا د زمون سره یو لیر جوړی دی سلوال دی جوړی خاده دی چې کوم تھکنس دی دا ویریز ان ډیفرنٹ سیلز اف پلانټس د دې تھکنس ویری کیږي مختلف کیږي په بعضی سیلز کې بدا پیړ وي په بعضی سیل کې بدا نری وي فار ایگزامپل کوم میریسټمیټک سیلز دی کوم چې ډیوایډینګ سیلز دی د پلانټ په ټپ باندې موجود وي یا چې کوم زمون سره روټس دی د هغه په ټپ باندې موجود وي نو هغه خو ډیوایډ کیږي سر سر نو په دې وجه باندې په هغه سیلز کې نو موږ سره صرف او صرف سوک جوړی کی پرایمری سیل وال جوړی کی سیکنډری سیل وال ور سره بیا نه جوړی نو په دې وجه باندې د دې ټیکنیک زمون سره کم وي او کم چې پرمننت شي زمون کم چې پرمننت شي سیلز یا پرمننت ټیشوز نو د هغه سیل وال بیا زمون سره پیړی دي نو د پرایمری سیل وال سره سره به کی سیکنډری سیل وال هم جوړ شي نو هغه بیا پیړی شي نو ټیکنیسي ویری کیږي ډیپند کوي په سیل باندې او د سیل په کار باندې زایرم او فلویم او غیره کی چکم ده هم زمون سره سیکنډری سیل وال وی نو په دی وجه باندې دا غی سیل وال سی تک وی خا دین علاوه یاد ساتي دا زمون سره نان لیوینګ دی یعنی ډیډ دی سیل وال چې کوم دی دا زمون سره د سیل هغه پورشن دی چې دا ډیډ دی خا یاد ساتي ایچ سیل اون سیل وال په هر سیل کې بخپل سیل وال وی که هغه زمون سره په ایزولیټډ فارم کې وی مطلب که ځان له سیل وی او کنا دا اکرینګ ان ټیشو کدا ټیشو په فارم کې کدا په ټیشو شکل کې اوسې چې مرګري نور سیلز ور سره خوا کې وي نو هم بد دي سیل وال وي او کدا سیل یوازې وي نو هم بد دي سیل وال وي خا سیل وال اف نیبرینګ سیلز ار هیلډ ټوګیدر بای ان انټر سلولر سبسټانس کالډ میډل لیملا یا ساته کوم چې زمون سره نیبرینګ سیلز دی په گاون کې لکه دا یو سیل شو دا بل سیل شو دا بل سیل شو نو دا به زمون سره د یو بل سره کنیکټ وي په څه باندې به کنیکټ وي د یو بل سره انټر سلولر سبسټانس انټر څه توي د دوا په منځ کې انټر څه توي په یو کې دننه نو یا ساته دا زمون سره د دوا په منځ کې پرس کې دا یو سیل شو زمون سره دا یو سیل دی او دا بل سیل دی نو د دې دواړو سیلز په منځ کې چې کوم زمون سره انټر سلولر سبسټانس دی د دې دوه سیل په منځ کې چې کوم سبسټانس دی دا ریډ کلر کې چې کوم تاسو ښکاری نو دې ته مونږ سوال وي میډل لیملا مطلب د دې دا هغه لیملا دا دا هغه لیر دی چې دا د دې دوه سیل په منځ کې دی او دا دوه لیسې کړي دي رايوزې کړي دي ها دین علاوه
سلوال ویریز ان داز مون سره ویری کیږي مطلب مختلف کیږي څنګه چې مونږ غبره وې په مارفالوجي کې هم او په کیمیکل کمپوزیشن کې هم لکه پرز کوم پرایمری سلوال چې کوم دی هغه کې مونږ سره پیکټین وغیرہ موجود وي او کوم چې سیکنډری سلوال دی نو په هغه کې دی لیگنین موجود وي نو که بچا کې صرف پرایمری سلوال دی همدغه مارفالوجي او کیمیکل کمپوزیشن یو شانتي دی او که بچا کې سیکنډری سلوال سره هم موجود دی نو دا هغه مارفالوجي مطلب شیپ او دا هغه کیمیکل کمپوزیشن کوم کیمیکلز وغیرہ چې بکې دی هغه بیا بل شانتي دی But its characteristics have close relation with the age and function of the cell. خو یاد ساتئ د دې دا ریلیشن با د ایج او د فنکشن سره کلوز ریلیشن وي لکه څنګه چې تاسو نو وی پارس گزایر انفلوئم دی نو دا غوی فنکشن یو دی نو په دې وجه باندې بعد په هغه کې زمونږ سره یو قسم سلوال وي مطلب تکنس به یو شانتی وي کیمیکل کمپوزیشن به یو شانتی وي خو که پارس کا اکچولی ډیوایډینګ سیلز دی میرستمیټک سیلز دی نو په هغه کې بعد سلوال نری وي او کیمیکل کمپوزیشن به هم سلوال زمون سره تری فنڈامنٹل پارٹس دی دا سلوال فردر پردر بیا زمون سره سی دی تری فنڈامنٹل پارٹس دی یو تا مونگو آئی میڈل لیمیلا بل تا مونگو آئی پرائمری وال او بل تا مونگو آئی سیکنڈری وال اول نمبر با مونگ راشو میڈل لیمیلا لا نصد نسو مونگ کلیر هون کو چی مطلب میڈل لیمیلا دا حالا لیمیلا دا چی دا پا میڈل کی بی دا دو سیلز پا منز کی بی په دې وجه باندې دې ته مونږه انټر سلولر سبسټانس هم وایو مطلب د دوه سیلز په منځ کې یو سبسټانس نو میډل لیمیلا سیمنس ټوګیدر دی والز اف نیبرینګ سیلز دا د سیمنس مینز د سیمنټو په شان تی مضبوطول نو دا څه چل کوي سیمنس ټوګیدر دی والز اف نیبرینګ سیلز کوم چې ګاونډیان سیلز دی خوشا کې موجود دی نو دا دواړه د یو بل سره دا ټول سیلز د یو بل سره څنګه سیمنټ کیږي د سپر ذریعہ باندې د میډل لیمیلا په ذریعہ باندې The middle lamella thickness zone sara sumra de about 1 micrometer. The de thickness zone sara 1 micrometer de. Au kata so micrometer, decimeter, centimeter, millimeter, nanometer wagera ne pete nahi. No pa microscopy topic bandi che kam video joda shi da. No ta so jama pe channel bandi ha ba katale shi. Pa agi ki bata sta clear shi che meter, decimeter, centimeter, millimeter, micrometer wagera sumra sumrai au sanga sanga relation ide de obel sara. Kha دین علاوہ مینلی کمپوزڈ اف پیکٹین دا مینلی زمون سره د پیکټین نه جوړوي پیکټین وسه سیس د پالی سکرایډ د شوګر دی پالی سکرایډز مینی یونټس پکې موجود دي د شوګر او یا ساتي ان وډي ټیشو د میډل لیمیلا از لیگنیفاید او وډي ټیشو کې بیا جوړه د پیکټین نه د خو لیگنین پکې هم ډیپوزیشن شوی زې په ځوان دی صحیح ده وس لیگنین سیس از دی بیا ساته دا کاربوهایډریټ نه دی دا پالی سکرایډ نه دی خدا د دې سره ډیسکس کیږي ځکه چې په سلوال کې د پالی سکرایډ سیلولوز وغیرہ هم موجود دي هیمی سیلولوز او د هغه سره سره چې کوم دا به هم موجود دي نو ډیسکس کیږي د دې سره خو نور دا پالی سکرایډ مطلب شوګر وغیرہ نه دی دا سیس از دی دا فینایل پروپین ډیرایویټیوز دی دا فینایل پروپین ډیرایویټیوز پالیمر دی لانګ چینز دی ښه نیکسٹ دا میڈل لیمیلا دویم نمبر رایز زمون سر سا پرائمری وال نو پرائمری وال لکا مونگ راشو نو فاسٹ وال فارمڈ این ا ڈیولپنگ سیل که پرس که یو سیل دی او هاگا ڈیوائیڈ شی نو اولنے سیل وال بکی کم یو جوڑی گی پرائمری سیل وال بکی جوڑی گی نو پا دیو جب اندی پرائمری سیل وال تر ٹرو سیل وال هم ہوئی زکی چی دا پا هر سیل کی موجود وی که هاگا نوی جوڑا شوی وی او کٹے میں ڈیر شوی وی خو پرائمری سیل وال بکی خام خام موجود وی دا اولنے جوڑی گی دین علاوہ دا دی تکنیس لکہ مونگ راشو نو 1 to 3 micrometer in thickness دا دی تکنیس دا مونگ سرا دا 1 نو اخلا دا 3 micrometer پوری دے دا elastic and extendable elastic means یو سیز چطا حاغا بینڈ کے و حاغا واپس خپل زیر را دیشی دے عمل تا مونگ سو آئیو elasticity ورطا آئیو او دا غی سیز تا مونگ elastic ورطا او ایکستندبل مینز چې دا ایکستنشن پک مونږ را واستېشو سیوا کې دی شي سایز سیوا کې دی شي نو یا ساتي پرایمری وال چې کوم دی دا الاسټیک دی او ایکستندبل دی دا ایکستند دا ایکستند دی دلو قابل دی کریسټلاین اینڈ اپټیکلی ایکټیو کریسټلاین دی مطلب د دې چې کوم زمون سره سیلولوز مایکروفایبرلز دی نو هغه په یو خاص ارینجمنت باندې ارینج شوی دی نو په دې وجه باندې مونږ دا وایو چې دا سړي کریسټلاین دی لکه پارس کا دا زمون سره سیلولوز مایکروفایبرلز دی او سلوال کی سیلولوز مایکروفایبرل د یو بل سره داسی پیرلل ارټ ارینج وی
پکم لیر د یو لیر شکم سیلولوز مایکروفایبرلز دی نو هغه خپل منس کی پیرلل ارینج دی خو یاد ساتئ د دویم لیر سره د سنس انګل جوړی پرز کدا پس بیا دویم لیر د نو ګور د خپل منس کی بیا پیرلل دی خو دا کم چې بلیک اولنی لیر دی نو دیتا په انګل باندې دی پیرلل ورته نه دی دغه شان دی ک بیا تھرد نمبر لیر راشي نو هغه بیا سره داسی ارینجمنت باندې چې په خپل منس کی پیرلل دی خود نور لیرز تا پسند اس انگل باندی دی پیرلل ورته دی نو دی قسم ارینجمنت تمونګه کریس کراس ارینجمنت وای یا د دینه علاوه دی قسم ارینجمنت تمونګه کراس لینکینګ وای صحیح نو دی قسم سټرکچر تمونګه کریسټلان وای چې دا په یو خاص مطلب سالیډ فارم کې دی یو خاص ارینجمنت کې زمون سره یو خاص آرډر کې موجود وي نو دی قسم سټرکچر تمونګه کریسټلاین سټرکچرز وای ها او اپټیکلی ایکچو یا ساته اپټیکو وغیرہ تاسو ولیکلی لیدلی وي په دکانونو باندې فلا اپټیکو صحیح ده کوم چې چشمو مشمو والا دغوی گلاسز نو هغه باندې اپټیکو لیکلی وي مطلب اپټیکلی ایکچو مطلب لائٹ صحیح ده نظر لائٹ وغیرہ چې کوم دی د هغه ته داسې وي ایکچو وي ک لائٹ په موږ ور پرې دو نو لائٹ داسې کوي روټیټ کوي یا یې لیفت طرف ته روټیټ کوي یا رائٹ طرف تر روٹیٹ کی خو روٹیٹ کی ہے نو دے قسم کمپاؤنڈز تے یوں گا اپٹیکلی ایکٹیو کمپاؤنڈز ہو چے کم لائٹ روٹیٹ کی فار ایگزامپل دے ازوں سرے لائٹ دے ارڈینلی لائٹ دے سیدا دا با ال ڈائریکشنز کی جی خدا لائٹ مون گا سکو دے یو خاص سلٹ نے پاس کو چے دا مون سرا پلین پولرائزڈ شی سیدا پے یو خاص پلین کی شی او پور زی پیدا شی نو دے قسم لائٹ مون گا سو ہو پلین پولرائزڈ لائٹ ورته وایو نو کله چې دا لائٹ د دې سلیټ نه پاس شو نو په دې ځای کې دا په ار ډایریکشنز کې پاس کیرو خو په دې ځای کې دا پلین پولرائزڈ شو مطلب د دې سوري نه چې پاس شو نو اخوا صرف په اکر ډایریکشن کې دی په یو پلین کې دی پولرائزڈ نو دې لائٹ اوس مونږ سو پلین پولرائزڈ لائٹ ورته وایو او کدا پلین پولرائزڈ لائٹ مونږ بیا د سیلولوز نه پاس کو نو یا مطلب د بل یو کمپاؤنڈ نه پاس کو نو کدا لیفت طرف ته روټیټ شو داسی لیفت طرف ته روټیټ شو نو دې قسم روټیشن ته مونږ لیو روټیټری وایو لکه دې خو په سټریټ لاین کې خدا په دغه ځای کې زموږ سره داسی بینډ شو تاو شو روټیشن یې موشن دې قسم روټیشن ته مونږ لیو روټیټری وایو او که فرض کا دې داسی خو کدا رائټ طرف ته روټیټ شو داسی روټیټ شو نو بیا ورته مونږ څه وایو بیا ورته مونږ وایو ډیکسترو روټیټری صحیح ده نو دغه شان دې سلوار مونږ سره اپټیکلی ایکټیو دي لائٹ سے کم دے روٹیٹ کے ہاں کم چھ پرائمری سیلوال دے او پرائمری سیلوال چھ کم کمپوزیشن دے نو حوالہ ہم سر دے سیلولوز نہ جوڑ دے سیلولوز پتہ سو پی جنے کم چھ زمون سرا پاری سیکرائڈ دے مینی گلوکوز یونٹس تے کی موجود وی ہیمی سیلولوز نو ہیمی سیلولوز زمون سرا دا سیلولوز نہ لگ ڈیفرنٹ دے خدا زمون سرا یو ہیٹروجینس پالی سیکرائڈ دے مطلب مینی ارگینک کمپاؤنڈز چې کوم دی په دې کې موجود دي او د دې علاوه پیکټیک کمپاؤنڈز کوم چې زموږ سره پیکټین دي نو پیکټین هم زموږ سره یو پالی سیکرائڈ دی د دې نه جوړي وس د درېم نمبر له موږ راشو میډل له میلاو شو پرایمری وال وشو سیکنډری وال له راشو نو سیکنډری وال زموږ سره فالوز دی آرډر اف پرایمری وال ان ډیولپمنٹ آرڈر چې کوم دی د دې چې کوم ترتیب دی هغه د پرایمری وال فالو کوي اول دنه زمون سره پروتوپلازم دی پرز کدا زمون سره پروتوپلازم شو صحیح ده مطلب سیل میمبرین شو او د سیل میمبرین نه دنه نشي کوم سيزونه یې زمون سره دی ته مونږ بیا سو یو د ټول سټراکچر ته بیا دنه مونږ سو یو پروتوپلازم ورته وي نو دا پروتوپلازم اولنې سیلوال چې کوم سیکریټ کوي بهر ده نو هغه پرایمری وال دی او د پرایمری وال نه دنه بیا زمون سره کوم وال وي سیکنډری وال وي نو مونږ وایو چې سیکنډری وال فالوز دی آرډر اف پرائمری وال مطلب د پرائمری وال نه دنه بیا زمون سره سیکنډری وال جوړ شي نو ان سایډ دی پرائمری وال ښکاره خبره ده چې دا په آرډر کې راځي دی خو نو دا به بیا د پرائمری وال نه دنه نه راځي د دې ټیکنیس چې کوم دی دا زمون سره 5 پروټین مایکرومیټر ټیکنیس دی دی یاد ساتئ پرائمری وال مونږ خبره کړی و چې دا زمون سره الاستیک اینڈ ایکسټینډیبل دی خو سیکنډری وال چې کوم دی دا زمون سره سنه ریجیډ دی دا سخت دی کریسټلاین دا هم دی یو خاص ارینجمنت کې دا هم دی کریسټلاین دی اینڈ سترانګلی اپټیکلی ایکټیو او دا د دې پرایمری وال نه هم سترانګلی اپټیکلی ایکټیو دی
لایټ چې کوم دی دا د دې پرایمری وال نه هم سیوار روټیټ کوي موږ وایو چې سترانګلی اپټیکلی ایکټیو د دې کمپوزیشن زموږ سره دا دی چې دا د سیلولوز نه جوړ دی پالیسکرایډ کوم چې ګلوکوز دی هیمی سیلولوز دا هم پالیسکرایډ دی خو هیټروجینس کمپاؤنډ چې کوم زموږ سره موجود دی پکې کې مطلب دا یو مکسچر دی دین علاوه لیگنین دی نو لیگنین باره کې مونږ دلته خبرې کړو چې دا زموږ سره کاربوهایډریټ پالیسکرایډ وغیرہ نه دی خو د دې سره ډیسکس کیږي او دا زموږ سره د فینایل پروپین ډیرایویټیوز یو پالیمر دی ها نان سیلولوزیک پالیسکرایډز نور پالیسکرایډز د موجود خو مطلب سیلولوز سیلولوز هم یو پالیسکرایډ دی خو د سیلولوز نه علاوه پکې نور پالیسکرایډز وغیرہ چې کوم دی موجود دی سیلیکا سیلیکا زموږ سره مطلب سیلیکان ډای اکسایډ کوم چې اکثر به تاسو لیدلی وي شګي وغیرہ چې کوم موجود وي نو په هغه کې یو پلاکنده باندې سیز موجود وي هغه ته مونږ سیلیکا وایو شګه مګه چې کوم زمون سره موجود وي هغه کمپوزیشن پکې هم شته اینڈ منرل سالز او منرل سالز په دې کې هم موجود وي لکه کیلشیم مګنیشیم او پوتاشیم وغیرہ په دې کمپوزیشن دی دا ټول کوم مینلی مونږ وایو چې د پلانټ سیلوال د سیلولوز نه جوړي خو دا بقایا چې کوم سیز مونږ وایو هیمی سیلولوز پیکټین لیگنین نان سیلولوزیک پالیسیکرائیڈ سیلیکا او کم منرلز وغیرہ نو دا د دوی دا سٹرینتھنینگ دا پارا دی دا دوی دا سختوالی دا پارا پکی دا موجود وی چې دا سخت وی خا وسا مونگا سیلوال وی دا سیلوال بارا کی مونگا چی کم دا دی لیرز و میڈل لیمیلا پرائمری وار سیکنڈری وار وغیرہ مونگا وی وس با ڈائیگرام دا راشو پا ڈائیگرام کی کتا اس تخیاری دا دیر سیلز دی یو سیل دام دی خو مونگا دا صرف دا دی دا میڈل لیمیلا چی کم دا دی بل سر شیر کری دا او دا دی چی کم پرائمری وار دی سیکنڈری وار دی دا با قیام بیا نی دی منشن کری گنی دا زان لی یو سیل دی دا زان لی یو سیل دی دا زان لی دا طول چی کم دی زمان سر یو سیلز دی او پا دی منز که دا دری سیلز تاسو دا روخ کاری نو کمونگا راشو دا سیلوال کمپوزیشن چی کمونگا ہوا یو میڈل لیمیلا پرائمری وار سیکنڈری وار نو یاد ساتی میڈل لیمیلا مونگا ہوئی چی دا سیلز پا منز کی چی کم دا سیمنٹنگ سبسٹرانس دی انٹر سیلولر سبسٹرانس دی اگه تا مونگا میڈل لیمیلا ہوئی نو دا ریڈ چی تاسو دا سون رو مخ کاری دا ریڈ نو دا زمون سر سدی دا میڈل لیمیلا دا چی دا یو سیل او دا بیل سیل دا دوال سیمنٹ کردی دی دا یو بل سرا مضبوط کردی نو دا زمون سر سدی میڈل لیمیلا دا دا میڈل لیمیلا نا اخوا که تاسو زی نو دا دا دی سیل دا کم چی بلو کلر که تاسو تخیاری نو دا دا دی سیل پرامری سیلوال دی او دا بلو چی تاسو تخیاری دا دا دی سیل پرامری وال دی او دا بلو چی تاسو تخیاری نو دا دا دی سیل پرامری وال دی دین ایلاوه مونگا ہوئی چی دا پرامری وال دنن بیاسا موجود بی سیکنڈری وال موجود بی نو دا دی بلو نا که تاسو تا دنن اخیاری گرین نو دا گرین دا دلی سیل سیکنڈری وال دی دا گرین دا دی سیل سیکنڈری وال دی او دا گرین دا دلی سیل سیکنڈری وال دی نو میڈل لیمیلا پرائمری وال او سیکنڈری وال او دین علاوه که تاسو بیا دننه پسې اخوا نور هم ځي نو دا بلیک چې کوم تاسو ته ښکاري دا د دې سیل پلازما ممبرین دی دا د دې سیل پلازما ممبرین دی او دا د دې سیل پلازما ممبرین دی او دا پلازما ممبرین نه دننه بیا زموږ سره سایټوپلازم موجود دی نیوکلیس وغیرہ موجود دی خو یاد ساتئ په پلانټ سیل کې سنټرلی چې کوم موجود وي لکه انیمل سیل کې په سنټر کې نیوکلیس موجود وي خو په پلانټ سیل کې په سنټر کې نیوکلیس نه موجود بلکې سنټر کې زموږ سره ویکیول موجود وي په پلانټ سیل کې او نو په دې وجه باندې دا نیوکلیس یې سایټ طرف ته لږ پوش کړی وي نو دا ریټ که تاسو ته ښکار نو دا د دې سیل نیوکلیس دی صحیح ده دې نه علاوه چې دا پلانټ سیلز دي نو دا پکې تاسو ته ښکاري کلوروپلاسټ صحیح ده دا پکې کلوروپلاسټ دي دا گرین دې نه علاوه دا خو مې درته وویل چې دا پکې ویکیول دی دا ریټ چې تاسو ته کوم ښکاري دا نیوکلیس دی او د نیوکلیس سره چې کوم دا بلو تاسو ته ښکاري نو دا اندوپلازمیک ریټیکولم دی صحیح ده کنه دا اندوپلازمیک ریټیکولم دی نیوکلیس ته چې کوم بیخی نس دی هغه رب اندوپلازمیک ریټیکولم وي او د نیوکلیس نه چې کوم لګ بهر سایډ ته وي نو هغه سموث اندوپلازمیک ریټیکولم وي بیا به دا اندوپلازمیک ریټیکولم کې کلیئر شي رب اندوپلازمیک ریټیکولم څه کار کوي سموث اندوپلازمیک ریټیکولم څه کار کوي خدین علاوه دا بلیک چې کوم تاسو تخکیاری دا دا نو دا د مایټوکانډریا دی او دین علاوه رایبوسوم لایسوسوم وغیرہ سم رهم چې سایټوپلازمیک ارګینلیز دی نو دا به دي کې موجود دي په سیلز کې دننه خو مین ټاپک زمونږه سیلوال دی نو د سیلوال باره کې چې کوم کمپوزیشن دی نو هغه تاسو ته کلیئر شو اوس مونږ راشو فنکشنز لایک چې د سیلوال فنکشنز سری
نو یاد ساتي پریوینٹ اوور ایکسپینشن اف دی سیل دا سیل هم وو چې ایکسټینڈ کیږي د سیل ټایم پورې کم چې دا پرایمری وال دی خو اوور ایکسپینشن یې نه کیږي بیا صحیح ده کب سیل ته واټر زی نو مطلب دا ایکسپینڈ کیږي نو په دې وجه باندې ور سره دا سیل وال هم ایکسپینڈ کیږي خو اوور ایکسپینشن یې پریوینٹ کوي بچاوي کوي صحیح ده نو ځکه چې کپارس کدا اوور ایکسپینشن کوي نو بیا به دې څه چل کیږي لایسس به کیږي سپلټینګ به کیږي دا سیل به وش لیږي بیا نو په دې وجه باندې اوور ایکسپینشن یې پریوینٹ کوي دین علاوه پریوینٹ اسماتیک لایسس دا اسماسس په ذریعہ چې کوم واټر دې ته لاړ شي او دا هغه په ذریعہ باندې بیا د دې لایسس کیږي دا سیل شلیږي نو هغه هم پریوینٹ کوي د شلیدلو نه بچ کوي دین علاوه پروټیکشن اف د سیل ښکاره خبره ده دا اوټر دې نان لیوینګ دې ریجټ دې سخت دې بارنې دې نو په دې وجه باندې سیل لا پروټیکشن هم ورګي مینټین شیپ اینڈ فارم اف د سیل نو د پلانټ چې کوم سیل دې سیدا نو هغه له دا سور کې یو خاص شیپ اور لور کې یو خاص شکل صورت اور لور کې نو په دې وجه باندې بوټي له هم یو خاص شکل صورت ور کې کم چې زمون سره په غټ غټ انجیوسپرم جو نو سپرمز دي نو باغې کې خو نس سیخان تلې دي او نو به کې سرولو کې وغیرہ شته خو هغه چې کوم دې په ځای باندې داسي ولاړ وي نو ولې چې د دوی دا سیلز ریجل وي دا سخت وي نو په دې وجه باندې سیلز ته سپورټ هم ور کې او د سیلز ته چې کله سپورټ ور کې نو پلانټ ته هم سپورټ ور کې خدین له mechanical support to the cell او the cell ta mechanical support hum aur ke sanga chunga hui je shape maintain de no the shape maintain satul da par support zarurat vino aga support aur lada aur ke dene lo plasmodesmata kam chiz hum sara cytoplasmic extensions vi the yo cell na bal ta like paras ka de cell na de bel cell ta dasi cytoplasmic extensions maujood vi dasi sahi na dasi cytoplasmic extensions maujood vi aage bandi communication ki ki materials exchange bhi ki ki no de qisam exchange de qisam communication tamung bhi aso hoyo de tamung plasmodesmata hoyo chikhela da cells de over sara se ki communication ke pas cytoplasmic extensions bandi no de qisam process tamung aso hoyo plasmodesmata hoyo wo se yaad sa de plant ki cell cell wall se na judi de cellulose na judi په بکټیریا کې د میورین نه یا تاسو پپټایډو ګلایکن دی ته هم ویلې شي خو یاد ساتئ په مایکوپلازما کې سیلوان نه وي موجود پپټایډو ګلایکن د بکټیریا سیلوان ته څه کوي چې کفارس کدا بکټیریل سیل دی نو د بکټیریل سیل نه چار چا پیرا ګلایکنز موجود وي صحیح ده ګلایکن مینز شوګر صحیح ده پالی سکرایډ وغیرہ چې کوم زمون سره پکې موجود وي او دې نه علاوه د دې شوګر سره سره پکې زی په زی باندې سم موجود وي زه په زه باندې پکې امینو اسیدز هم موجود دي او تاسو ته پته ده چې امینو اسیدز کوم باند جوړي پپټاید باند جوړي نو چې کله پپټاید باند جوړي نو دې ته بیا موږ سوالو پپټایډو ګلایکن ګلایکن لفظ چې کله راشي دې مطلب دا دی شوګر نو تاسو ته مو وی چې کدا مین سیل دی نو دې نه چې دا چار چا پیرا په بلو کې کوم لاینز ډرا کړل نو دا ګلایکنز دي شوګرز دي او دا کوم چې می ریډ کې ایکسټنشنز وکړل نو دا سې دي دا امینو اسیدز دي نو دا امینو اسیدز خپل منځ کې داسې پپټاید باندز جوړ کړي دی یو بل سره نو په دې وجه باندې د ټول سټرکچر ته بیا موږ څه وایو پپټایډو ګلایکن ورته وایو صحیح ده چې مطلب دا زموږ سره پپټاید باندز مطلب پروټینز او د دې علاوه چې کوم شوګر دي کاربوهایډریټس دي نو دا هغه نه ده جوړ دي او د فنجای چې کوم سیلوال دي نو هغه د کایټین نه جوړ وي کایټین هم زموږ سره یو پالی سکرایډ دی خو په دې کې امینو ګروپ یا امینو ګروپ تاسو چې وایي ورته هغه پکې موجود وي